الرحمن الرحیم. سلام علیکم ګران زده کوونکو، ښه راغلاست د حساب ریاضي درسونو ته. هیله ده چې جوړ او روغ اوسئ او درسونه مو د لومړي سره درسره کتلي وي او یو شی هم ترې زده کړي وي. ګران زده کوونکو، بیا هم تاکید کوم کوم ملګري چې چینل ته راځي او نه پوهېږي چې څه رقم درسونه پیدا کړي، یعنې پنځم شپږم درسونه ورته راځي خو اول درسونه نشي پیدا کولی، نو تاسو لاړ شئ په پلی لسټو باندې کلیک وکړئ. پلی لسټو ته لاړ شئ، هلته به ټول درسونه د پښتو ژبې د ریپ ژبې ټول جدا دي، هلته موجود دي. تاسو هر فصل چې پکار وي، هر درس هم چې پکار وي، هلته به کلیک کړئ، نو د لومړي لوست به درته شروع شي. او هم چنان داسې وکړئ چې دا ویډیوګانې درته کله رسیږي دا نورو ملګرو ته هم ورسوئ چې تر څو په دې صدقې جاریه کې ټول سره شریک راشو. ګران زده کوونکو، موږ او تاسو د حساب په دریم څپرکي کې وو چې هغه کسري عددونه یا نسبتي عددونه موږ شروع کړي ول او د هغې څلورګونې عملیې وې، جمع، تفریق، ضرب مو ورته خلاص کړه. نن راځو له خیره د تقسیم عملیې ولیکو. نو وبلیکو چې د تام د وبښئ د کسرونو د تقسیم عملیه نسبتي عددونه که راغلل مشکل نشته، یعنې تر اوسه موږ مثبت او منفي ټول عددونه کاروو. ګران زده کوونکو، څه رقم د تقسیم عملیه مخته وړئ. ګران زده کوونکو، موږ او تاسو به داسې کسرونه تقسیموو سره چې اول خو دا هم په یاد وي چې موږ ضرب زده ده، نو موږ په تقسیم کې چې ده د کسر په تقسیم کسر کې چې د تقسیم عملیه نه لرو، یعنې هدف دا ده چې اول کله سوال موږ ته راکول کېږي د تقسیم عملیه به ضرب ته اړئ، بیا هم ضرب زده ده لکه ضرب غوندې بیان کوي. څه رقم موږ ته سوال راکول کېږي چې A پر B یو کسر د تقسیم یې کوي پر C پر D دویم کسر ده، صحیح ده؟ او موږ نه غواړو دې حاصل پیدا کړو. تاسو دې لپاره چې دا کسر حل کړئ، نو تاسو به څه کوئ؟ لومړی کسر به په خپل حالت پرېږدئ، یعنې A پر B به ولیکئ، دویم کسر به معکوس کړئ یا سرچپه به یې کوئ، D پر څه به ولیکئ؟ C. د تقسیم عملیه به چېش ته لاړ شي؟ د ضرب عملیې ته به لاړ شي. دا چې چېش ته ځي ثبوتوي چې چېش ته، دا د ضرب عملیې ته ځي. اوس څه رقم کوو؟ کله چې دا معکوس کړو ضرب عملیې ته لاړ، نو ضرب خو زده ده، موږ چک کړو صورت په صورت کې ضربوو، A ضرب D کېږي او مخرج په مخرج کې ضربوو، B ضرب C کېږي، زموږ سوال ځواب لاسته راځي. صحیح ده؟ لکه موږ وایو چې 3 پر 4 تقسیم شي پر 2 پر 15. صحیح ده؟ موږ لومړی کسر په خپله 3 پر 4 دویم سرچپه کوو 15 پر 2 د تقسیم عملیه چی شته دي؟ ضرب. ضرب د اول اختصار کېږي نه 3 15 15 او 2 په 4 کې هغه کېږي 8 15 پر 100 شو 8 ځواب راوړه. یا همداسې بل سوال د ګران زده کوونکو موږ تاسو ته ویل کېږي چې یو جمع یو پر 3 ضرب تقسیم شي پر یو جمع یو پر 4 دا راته تقسیم کړي. موږ تاسو چې کول غیر واجب یو 3 3 3 جمع یو 4 پر 3 تقسیم پر یو 4 جمع یو 15 پر 4. اوس لومړی کسر په خپله 4 پر 3 دویم کسر معکوسوو چې 4 پر 15 کېږي. تقسیم عملیه چی شته دي؟ ضرب ده. ضرب هم زده کوم چې اختصار نه کېږي، 4 په 4 کې 14 او 3 15 کې 15. زموږ سوال چې کېږي حلیږي، دغسې سوال حل وو. اوس راځو دې ته چې ګران زده کوونکو چې ولې علامه تغییر کوي، ولې لومړی کسر خپل حالت دویم معکوسوو او ضرب تقسیم ضرب ته وړي. نو د دې ثبوت لپاره ګران زده کوونکو اول خو تاسو دې ته متوجه شئ، کله چې موږ تاسو ته څوک ووایي چې A تقسیم کوي په B باندې، دا معنا دا ده چې A پر B. صحیح ده که نه؟ لکه څوک وایي چې 2 تقسیم کوي په 3 موږ ولیکو 2 پر 3 یا 2 پر 3 معنا دا ده چې 2 تقسیم پر 100 3 د یوه معنا ورکوي. نو کله چې دلته موږ ته دا کسر راکول شوی چې A پر B تقسیم شي پر C پر D، نو دلته موږ همداسې لیکو چې A پر B دا یو کسر تقسیم شي په دغه کسر C پر D، یعنې څه چې دا کسر داسې ولیکو داسې ولیکو، دواړه یوه خبره ده. صحیح ده؟ اوس نو دې لپاره موږ چک کوو چې دغه مخرج چې دلته دا C پر D دغه له منځه وړو او په صورت مخرج کې داسې یو عدد ضربوو چې دا عدد له منځه یوسي. مثلا D پر C د دې معکوس ضربوو او پاسم D پر C ضربوو. صحیح ده؟ او موږ دا حق لرو چې یو عدد په صورت مخرج کې د یو کسر ضرب کړو. دلته ما دا کار وکړه چې D پر C په صورت مخرج کې ضرب کړو. دلته D پر C څه کوي چې دا لاندې مخرج له منځه وړي، یعنې C د C سره لاړ، D د D سره لاړ، مخرج ختم شو او موږ ته فقط پاتې شو چې A پر B ضرب د D پر C. تاسو وګورئ چې لومړی کسر په خپل حالت پاتې شو A پر B او دویم کسر معکوس شو او د تقسیم عملیه هم چېش ته لاړه؟ ضرب ته لاړه. نو چې ضرب ته لاړه اوس ضرب باندې حل کوي چې A ضرب D AD او B ضرب C BC. دغسې موږ سوال حلیږي. زده کوونکو، د موضوع د ښه درک لپاره دا سوالونه هم حلوو. لومړی سوال راکول شوی دی چې یو پر 14 تقسیم پر یو پر 2. لومړی کسر یو پر 14 په خپله، دویم معکوسوو 2 پر 100 ده یو، د تقسیم عملیه ضرب ته ځي. نو لیکو چې اول اختصار کېږي یو 2 2 8 2 14 یو په یو کې یو په اتو کې 8. لومړی کسر حل شو. دویم کسر دا وایو چې لومړی کسر په خپله 2 پر 3 دویم سرچپه یې معکوسوو 4 پر 15 د تقسیم عملیه ضرب ته لاړه. دریم کسر هم دا کسر خپله پرېږدو هغه معکوسوو 11 پر 3 کېږي او د تقسیم عملیه ضرب ته ځي. اوس ګورو چې کوم ځای اختصاري دی که نه اختصاري کېږي، نو د اختصار وړ نه دی. 2 په 4 کې شپږ کېږي، شپږ په شپږو کې 11 کې شپږ شپېته، 3 15 15 15 او 3 15 څلوېښت. زموږ سوال ځواب راووته.
دا سوال هم اول غیر واجب کوو بیا یې تقسیموو. 3 15 15 کېږي 14 پر 15 تقسیم شي په 1 2 4 8 8 جمع 1 9 پر 4. نو لیکو چې لومړی کسر په خپله 14 پر 15 دویم سرچپه کوو 4 پر 9 د تقسیم عملیه چې شته لاره ضرب ده. نو نه ساده کېږي 14 په 4 کې کېږي 4 شپېته او 9 پنځو کې 15 څلوېښت. زموږ سوال ځواب دلته هم لومړی قوسونه ساده کوو. 2 په 5 کې 10 کېږي 10 جمع 3 14 پر 15 او تقسیم شي په 1 په 9 کې 9 9 جمع 4 14 پر 100 9. لومړی کسر په خپله 14 پر 15 دویم معکوس 9 پر 14 د تقسیم عملیه لاړه ضرب ده. 14 اختصار 9 پر 15 د دې سوال ځواب راوځي. همداسې دې سوال ته راځو ګران زده کوونکو. دا سوال حلو اول غیر واجب کې 1 په 4 په 3 کې منفي 12 کېږي. منفي 12 نه چې 3 لاړ شي منفي 9 پر 4 شو تقسیم پر 3 2 شپږ البته منفي شپږ منفي شپږ نه 2 لاړ شي منفي 4 پر او تقسیم پر 1 2 2 منفي 2 شو منفي 2 نه چې 1 لاړ شي منفي 1 پر 2 کېږي. اوس خپل کسر لومړی کسر په خپله منفي 9 پر 4 دویم کسر به معکوس کو څو کېږي 3 پر 4 البته منفي 3 پر 4 تقسیم لاړه ضرب ده. دلته هم لومړی کسر په خپله او دویم کسر معکوسوو 2 پر 1 کېږي یعنې منفي او د تقسیم عملیه چې شته لاړه ضرب ده. اوس د اختصار وړ ده که نه ده؟ اوس ګورو چې اختصار کېږي نه کېږي 1 2 او دلته 2 نور د اختصار وړ نه ده. 9 په 3 کې 29 کېږي او 4 په 2 کې 8 کېږي. علامې به یې ضرب کړو منفي منفي کې مثبت مثبت منفي کې منفي منفي 29 پر 8. دلته هم لومړی کسر په خپله چې مخرج یو د 15 پر 1 دویم کسر معکوس پر 12 تقسیم عملیه لاړه ضرب ده. اوس به اختصار 15 3 او 4 3 12 نور نه ساده کېږي. 15 په 9 کې 15 او 1 په 4 کې 4. زموږ سوال دغسې حلېږي. صحیح ده. دغه وه د ګران زده کوونکو د کسرونو یا د نسبتي عددونو د تقسیم عملیه. هیله ده چې یو شی هم ترې زده کړي وي او نور سوالونه چې در سره دي اوس یې حل کړئ. انشاءالله حتما هغه سوالونه تاسو حلوی شئ. اول خو به دا کوشش کوئ چې دغه سوالونه چې ما په تخته ولیکل د دې حل باندې تاسو حاکم کېږئ. یعنې که صرف هم چې مال کوم زه بیرته ځان سره حلوئ چې پوه شئ زه ما چې کړي او تاسو څومره هغې نه زده کړئ. بعد د هغې نه نور سوالونه تمرین کړئ در سره انشاءالله ډېر ښه زده کېږي. دا و د نن درس. ښه وخت ولرئ.